السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. د جندل دورونو خو خوې او دا ښه اخلاق او دا ښه مینه زمنګ نه یریږي ما باندې د حکومت پاکستان د خوانم څه نشته غټه شکریا ادا کوم دا عوامو نم غټه شکریا ادا کوم چې دلته زمنګ سره دورونو په شان وخت یې کړل او موږ له دورونو په شان مینه راکړل زه د ټولو نه خوشاله یم او دومره خوشاله یم چې د حد نه زیات خوشاله درته وایم شکریا ادا کوم د حکومت نه او د عوامو نه ښه مینې په خاطر باندې زمنګ ازلونه خپه دي منګه خپه یو په کاروبار پسې په پیسو پسې په هیڅ شي پسې نه وخپه خو په دې خلکو پسې په دې ښه مینه او په ښه خلوص او په ښه اخلاقو په دې پسې موږ خپه یو او دوی د خدای دلته خوشحاله لري موږ د الله هلته خوشحاله لري.